بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمندو زای مکرام ولا صدیقی او دادم کی تاسو قدرمندو ما بوینه چې شپ قدر هایر سیکنډری سکول کې موجود یم پرون په سوشل میډیا باندې یو ویډیو مخترا الله چې زما دغه تور سره کمی چروزی او غوی دغه دکی د پیسو د پر راضی یعنی د 12000 روپو د پر راضی لټون ما خو زده خبره کوم چې دا تور سره په سوالو باندې روز یو دغه سکولونو ته راضی دغه سکولونو نه دغه د بنظیر انکم سپورت پروگرام چې کوم سکیم دی دغه نه پیسې اخلي لومنه خو زده ما چې کوم زما رور زما خور زما لور یا زما مورکه چې کوم د کور روباسي لکه سوچ پکار دی چې دا زه د کور نه لېږم هلته کې پیسو لزه لېږم په کوم حالې ته پیسې ملاویږي په کوم ترتیب دي ته پیسې ملاویږي په قسم باور وکړئ چې دلته کې خویان دي کمې راځي ادوم نظر لکیږي دومره رسوا کیږي چې تاسو پوښتنه مکوئ په خلکو باندې څه چلو شي راپریوزي کپڑے وشلېږي حیا لړ شي پکې نشته سوري نشته اوبه نشته دغه شانتي ګڼ شمېر سهولیات چې کوم دي هغه دلته کې موجود نشته ری او صرف اور صرف د سهار کور کې خور ته یا مور ته وایمه چې لاړ شو د بنظیر انکم سپورټ پروګرام مالا 2000 روپۍ راوړه لږ شرم وکړه لږ حیا وکړه لږ غیرت ځان کې پیدا کړه پښتو تاسو څه کړله نه ستاسو پښتو شته دی نه ستاسو هغه عزت شته دی زموږ اسلام هم موږ ته وایي چې زما د خورکۍ آواز به زما د چاردیوالۍ نه بار کیږي نن یې تر وباسي او دغلته کې ذلیله کې دغلته کې رسوا کې د څه دپاره څه د 12000 روپو دپاره لږ غیرت ځان کې پیدا کړئ لږ پښتو ځان کې پیدا کړئ د رزق وعده الله کړې ده بې نظیري نه ده کړې چې تاسو راځئ او دغلته کې دغه خویان دې ذلیله کوئ مهرباني وکړئ چې لږ غوندې کې کچره راځئ مې راولئ تاسو په خپله ورسره راځه او لاین کې ودروه ورته ودرېږه پیسې واخله وځه دا خویان دې تاسو وینې دا ناستې دي والله ذلیله کېږي ړم خفه کېږي په دې باندې دلته یو بابا راته اوس خبره وکړه چې درې مور ده چې زه راځم په وچ کپړو کې وچ تار نشته دی ورسره بوډۍ زنانه ده زما د نیا په ځای ده زما د مور په ځای ده په ایمان یې وویه چې هغه را پرېوته په هغې څه چلو شو هغې هسپتال ته یوړله د هغې ډېته شو څوک په ریسپانسیبل وي د دې خبرې دا خلک دا کوم چې 2000 روپۍ ورکړي دی به ریسپانسیبل وي که چا دا کور وشي د هغه به ریسپانسیبل وي لږ په خپل ځان کې غیرت پیدا کړي لږ په خپل ځان کې پښتو پیدا کړي او لږ لږ چې کوم دی درې خپلې پښتو عزت پیدا کړي والله چې هغه د پښتنو نوم مو شرمو د څه دپاره او دې پیسو نه دي دې پیسو په قسم زموږ نه سوالګر جوړ کړل سوالګر یو مونږ سوالګر لومنه خو زه د حکومت دغه چارواکو ته وایم چې د دې 12000 په ځای باندې تاسو کچري په کلو کې ووکیشنل ټریننګ سنټر یو باسه یا دغه شانتي ګنج مې نور د خزو سهولیاتو د پاره زینو باسه نو یقین ساتي دا خزي سوالګری نه وي د دې په لاسونو کې خپل روزګار وي دی به د خپل بچو د پاره په خپل لاس او په خپل مشقت باندې پیسې ګټي ته 2000 ورکه دی به شل 50 روپۍ میاش ګټي خو لیک دغه سکیم د پاره سوچو کې دا نه ده چې ته زما خویان د میاد نه سوالګری جوړ کی او دلته په قطار ودرې او بل 2000 روپۍ ورکه لکه دغه خبرې ته سوچو کې خبرې مې سخت وکړلې صرف د دې لپاره مې وکړلې چې لږ غیرت تر کې راپورته شي راځي دته کې ومونږه د بنظیر انکم سپورټ پروګرام چې کوم انچارج دی هغه سره مو خبرې کوو عوامو سره مو خبرې کوو چې څومره پورې تک ستونزې دي قدرمندو دا ټیم کې ما سره یو داسې اچ کې مور ولاړه ده چې دا غي عمر کم از کم د 50 نه تر د 70 کالو پورې دی خو چونکی اگر راځي او دلته کې د بنظیر انکم سپورټ پروګرام نه پیسې اخلي یعنی پیسې دی وصولې مور نه مې پوښتنه وکړه خولۍ پرې ماتې دي او نه پکې شته دی نه داسې بل څه سهولیات شته دی خو مور د پیسو ته په لاین کې ولاړه ده مور سوی مور ته چې راځي واته مور ورځ ده پیسې څوک نه درکوي او پیسې دې شته دی وګوره پکې نه ما ته څه پته دي مخکې دې پیسې غشتې دي او مخکې به مغشتې مخکې دې غشتې نو اوس تم پیسې شته او سروي راځي دې کې درې میا چې راکړې وې دې کې به درکې دې کې به درکې دلته خو سوی مور ته چې تکرار دي چې ستاسو پیسې نه کتلې کیږي نو بس نه دا سوی مور ته چې و نو درې راتو شو چې راځم او کتلې کیږي نه نه کتلې کیږي ګوري هم څوک نه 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 ټیک شو ټیک شو مورې ستاسو مور زده څه مور زده دا څه دراتلو دلته کې نن درې ما دوی ما ورځ مې پرون نه ما راغلی نن دوی ما ورځ دا او پیسې اوسه وځتا ها او پیسې مشتا نو ګوري دلا ها و راکای نه دي کاری دي ما نه غش درې دوه ګنټې وسره پروت خپل خپل کارونه ولا پټ ورکې هغه ګوري اوس مې د کارت په جړا واغشه د زړه بیمار نن درې ما ورځ زموږ رامنډي وکړو زموږ کارت هغه شته کاری را واپس ده اغشته کاری واپس را کنن درې مورز دستان اغشته شوی کار ما نه اغشته شوی واپس است نو لکار دی وسه ها اغشته شوی سبه چی سو کی دلتا بس سو
کینو ز کار را نه کی دا زله بیمار هم سم رازم نن دریم او رز خاو دا ملګری ما ته خبر وکړه چې یاره پیسې اخلي او بیا چې کوم دي کار کوي رښتیا دي نه بس مونږ له علاقه نه دي کړی